चाहिए ना। بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته امید درم تاسو ټول بخي او دا تاسو کتلم شي دي ټیم کی بڑا بھائی بڑا بھائی جوړا بھائی دکان ته غلیو غیبم تاسو سره ملم او چرته مزه موږ سره اوسې او دا ابو بکر تاسو کتلې شي دې رشته او نور تاسو چرته زم موږ سره اوسې بڑا بھائی سره موږ ملاقات کو تاسو ته بخایو ماشاءالله بھائی کا یوټیوب چینل ہے جی قشر خان قشر خان لوگ قشر خان ملاق بھائی کے ساتھ بڑا بھائی کے ساتھ بہت اچھا لگا ہمارا پاکستان بھائی ہے تھینک یو میرے خیال میں بھی پٹھان ہم ملتے ہیں بس ٹھیک ہے بہت اچھا بننے ماشاءاللہ مل کے بہت اچھا لگا اسرابها